سره ورکړي وسله د پلار کور دې شنه خالونه به بیا ګرد راڅه وډر کړي چټ نجلۍ سپینې کړ شوې په بورو سترګو د زړو ویني ګرانه پر هر چا یې ښایستې ازلي جوړه یې له مینې اوښکې به پر توسي ښایسته نجلۍ به بیا له مخې شروع سي غاړې به یې واوري بیا به شیخه شګلباز والته په شعرو سي شپه نه تېرېږي د جانان هغه آخري ګای مې یادېږي مور په راشه کې زوه وایي زویه څه تېرې سلګۍ دې کېږي څه عجبه ګل دې سي خور کړی یې پر سپین تندي اور بل دی نصیب پر بل نزي ښایسته جانان په هر کې زما خپل دی و بس وځې اور دی وسلیا راسسي د خپل د ابا کور دی ویلې بسې ګله د پردي کاله وخت تر بیا جلا زور دی چې ګنرې راسته وکل وکه زیاتره زما له خاصه شپر رامایانه یې نادان نجلۍ وکه رښتیا څه چا ویل سي سوالګر دی سوال منه مني تور زړی دی اوډګر دی هره شپه خوله غواړي ګرانه جبه ناوله د سوداګر دی کور می کابل دی یو می کوټه پېښور بل می زابل دی تن می کندهار دی د زړه سر وزیرستان وطن می خپل دی شړګل به زعفران سي ښایسته به د کلاسي فلامیان سي رابسي سرمڼۍ بیا به ډېر تور زړي زړونه پر لګران سي څه عجبه شپه د اسکول نجلۍ راغلګي مېلمانه ده هر مجلس یې زده دی وړکۍ نجلۍ تر ګردو ښایسته ده چټه نجلۍ ولاړه تور ټیکره یې اړولې دی پر غاړه څوک به په ماړه وي موږ خواران یې وژي تږیو له باړه وبسې بارانه نن لیاتم څه زه به ورسم تر جانانه ډېر بېلتون مې تېر کړي ورتلی نه سوم د پردي کاله تر میانه
مینه دریږي ښایسته سیراته وګوري شرمیږي چارې ترګایو سم کلیواله په ساده ژبه غږیږي مه کوه نامردي را خبرې سوې همزولګي د ښار ګردي بخت بم زلنه وي په وژ زور باندې یاري نه د چا کړګي ونډه منډه بوره لنډ کمیس کې نجلۍ ده د چا له کوره سیده اتڼ مخکې بدل واخې دریا ووایي په زوره خړ پړ یې ښکل بازه که د نجونو میره ووتله تازه ګرانه پر ماتې د حال ور ترکه د اسمان اصله بازه سپینه ګوله راسه زیاته پیغله یې په خپل را په خلاصه د دوی خبرې پرېږده ښایست